Bismillahirrahmanirrahim. Class 4th Mathematics Khyber Pakhtunkhwa Textbook Board. Unit 3 fractions munga shuru kadu. Nan ba munga exercise 2 ko. Exercise 2 ke question number 1 de. Solve the following fractions and write the answer in simplest form. مونږ لاندې fractions را کړ دي او مونږ ته وی دی له solve کړئ او answer چې کوم دی هغه په simplest form کې ولیکئ. لاندې مونږ له څومره questions چې را کړي دي که ټولو کې مونږ وګورو نو ټولو کې پلس پلس ساين دی. مطلب دا دی چې دا ټول fractions مونږ له ایډ کول دي، د دې مونږ له ایډیشن کول دي، جمع کول دي. نو question number 1 دی مونږ سره part A part دی مونږ سره 6/7 plus 5/7 دا مونږ سره part 1 راغی. اوس دا به مونږ څنګه solve کوو؟ ګورئ ټولو کې اول به مونږ لا ډینامینیټر چې کوم دی هغه به مونږ لا کتلل راځي چې هغه دواړه ایکول دي که نه دي، سیم دی که نه دي، یو شانتي دي او که نه دي. که دې کې مونږ وګورو ډینامینیټر 7 دی او دلته ډینامینیټر 7 دی، دواړو کې څه شیز راغی؟ ډینامینیټر سیم راغی. نو مونږ به څه چلو کوو چې دا به کامن واخلو، یو پیره به لاندې ولیکو ډینامینیټر او لپاسه نامینیټر چې کوم دی 6 + 5 په دې طریقه به ولیکو. دې نه به څه انسر راشي؟ اوس 6 + 5 به 8 کو، نو 6 + 5 11 divided by 7 دا مونږ سره انسر راغی. دغه شان بی پارت دی مونږ سره. بی پارت کې چې مونږ لکم fractions را کړ دي هغه دا دی 11 divided by 13 او 11/13. اوس دا به مونږ څنګه solve کو؟ لاندې ګورئ ډینامینیټر دواړه یو شانتي دي 13 دا به مونږ لاندې یو پیره ولیکو او لا پاسه نامینیټر چې کوم دی هغه به یو بل کې ایډ کو. نو 11 + 11 څه شي شو؟ 22 divided by 13 دا مونږ سره انسر راغی د بی پارت. سی پارت مونږ له را کړی دی 5/17 plus 11/17. اوس دا چې مونږ سالف کوو ډینامینیټر به مونږ کامن واخلو. 5 + 11 5 + 11 دا مونږ سره راغی. اوس به مونږ نامینیټر چې کوم دی هغه به 8 کو. 5 + 11 is 16 او ډینامینیټر کې به مونږ سره راشي 17. سی پارت هم حل شو. ډی پارت به مونږ اوس سالف کوو. ډی کې مونږ له fractions را کړ دي 7/15 plus 8/15 دا question دی مونږ سره. دا به اوس مونږ څنګه سالف کوو؟ ډینامینیټر به کامن واخلو، یو پیره به ولیکو او نامینیټر به مونږ یو بل کې ایډ کو. دې نه به مونږ سره څه راشي؟ 7 + 8 7 + 8 څه شي؟ 15 divided by 15. اوکې اوس په question کې مونږ ته څه وي چې انسر په simplest form کې ولیکئ. نو دا 15 په 15 باندې کې ډیوایډ کیږي. صحیح ده؟ 15 is 15 15 is 15. نو موږ سره انسر څه شي راغی؟ 1/1 موږ لیکلی شو یا صرف 1 هم موږ لیکلی شو. دغه شان ای پارت موږ را کړی دی. ای پارت کې موږ ته وی چې یو فریکشن دی 5/16 او بل هم دی 5/16. د له سالف کول دی. ډینامینیټر دواړه سیم دي نو هغه به مونږ لاندې یو پیره ولیکو 5 + 5. اوکې 5 + 5 is 10 divided by 16. صحیح شو؟
اوس د 10 او 16 چې کوم دي دا دواړه په 2 باندې کې ډیوایډ کیږي نو موږ به په 2 ډیوایډ کو 5 2 is 10 او 8 براشي دلته نو دا موږ سره سمپلیسټ انسر څه شي راغی 5/8 اف پارت دی موږ سره اف پارت کې موږ ته چې کوم دوه فرکشنز راکړي دي یو دی 2/19 او بل دی 12/19 دا دوه فرکشنز یې موږ ته راکړي دي دا به اوس موږ څه کوو د دې به موږ ایډیشن کوو نو موږ څه وویل چې لاندې ډینامینیټر چې کله سیم وي نو هغه به موږ یو پیره لاندې ډینامینیټر کې ولیکو او لا پاسه نامینیټر چې کوم دی هغه به دې طریقې سره ولیکو اوس به دا موږ ایډ کو نامینیټر 2 plus 12 14 divided by 19 نو دا موږ سره د دې انسر راغی اوکې سالو کو کوېسچن نمبر 2 کې موږ ته وایي subtract the smaller fractions from the greater fraction لاندې موږ له فرکشنز یې راکړي دي موږ ته وایي چې کوم سمالر فرکشن دی هغه ماینس کوي سبټریکټ کوي د ګریټر فرکشن نه صحیح ده غټ فرکشن نه به موږ وړوکی فرکشن ماینس کوو نو راځئ چې شروع کوو کوېسچن نمبر 2 اے پارت دی موږ سره 2/3 3/3 دا فرکشنز یې راکړي دي موږ له نو موږ به څه وکړو چې ګریټر نه به سمالر ماینس کوو په ایډیشن سبټرکشن کې موږ څنګه چل کو چې کله موږ سره لاندې ډینامینیټر سیم وي نو هغه موږ یو پیره ولیکو او لا پاسه ډینامینیټر پکې بیا ماینس کو دا به موږ سره سره شي 3 - 2 1 divided by 3 دا موږ سره د دې انسر راغی بی پارت دی 1/11 یو فرکشن دی او بل دی 7/11 نو ګریټر نه به موږ څه چل کو سمالر به ماینس کو ډینامینیټر سیم دی نو هغه به موږ یو پیره ولیکو لاندې او 7 - 1 به سالو کوو موږ سره به راشي 7 - 1 6 divided by 11 دا موږ سره د دې انسر راغی سی پارت دی سی پارت کې موږ ته وایي چې یو دی موږ سره 11/12 او بل دی 7/12 دا دوه فرکشنز یې راکړي دي نو ګریټر نه به موږ څه چل کو سمالر ماینس کو ډینامینیټر به کامن راشي او لا پاسه 11 - 7 11 - 7 به موږ سره سره شي 4/12 صحیح ده اوس دا نور مزید هم سمپلیفای کیږي 4 هم په 4 تقسیمیږي او 12 هم په 4 تقسیمیږي که موږ دواړه په 4 تقسیم کوو لا پاسه به 1 راشي لاندې به 3 راشي نو موږ سره به سمپلیسټ فارم به د دې سره شي 1/3 डी पार्ट थे मुंग सरा 7/21 और 15/21 दा दो फ्रैक्शन ज़रा कर दी नो ग्रेटर न मुंगे सी चलो को चे स्मॉलर बा माइनस को डिनोमिनेटर सेम दी दा मुंगे कॉमन वाखलू 15 - 7 मुंग सर डिनोमिनेटर की राशि बस 15 - 7 चे मुंगे को न मुंग सर राशि 8 divided by 21 دا بته आंसर राशि दगा शान ई पार्ट बो सॉल्व को او ई पार्ट के मुंग सरा दो फ्रैक्शंस दी 2/5 او 4/5 सही ده نو ग्रेटर मुंग सरा دا دی دینه به मुंग स्मॉलर माइनस को موږ سره به سره شي اولنی سټپ کې به 5 موږ سره لاندې ډینامینیټر کې ولیکو موږ او لا پاسه 4 - 2 دا به موږ سره سره شي 2/5
F part ते 8/10 او 4/10. اوکې نو دا ګریټر فرکشن دی دا به موږ ولیکو دی نه به دا سمالر فرکشن ماینس کو دواړه ډینامینیټر سیم دي نو موږ به څه چلو کو دا به لاندې کامن واخلو او 8 - 4 به د پاسه ولیکو 8 - 4 به موږ سره راشي 4 او لاندې به راشي 10 اوس 4 او 10 دواړه په 2 باندې کې ډیوایډ کیږي نو که موږ د له سمپلست فارم کې لیکو موږ به څه چل کو چې دواړه به په 2 باندې کې ډیوایډ کو نو 2 2 is 4 او 2 5 is 10 موږ سره به سره شي 2/5 دا F پارت انسر راغی F پسې موږ سره بل دی G پارت کې موږ له یو 2/13 را کړ دی او بل 1/13 دی دا به موږ ماینس کو 2/13 minus 1/13 denominator به کامن ولیکو 2 - 1 نو موږ سره به څه شي راشي 1/13 لاست پارت دی د دې کوېسچن پارت G 5 15 او 3 15 موږ به څه وکړو چې ګریټر نه به سمالر ماینس کو نو ډینامینیټر دواړو کې سیم دی هغه به موږ یو پیره لاندې ولیکو او له پاسه به 5 - 3 راشي 5 - 3 څه شي دی 2 / 15 دا موږ سره د دې انسر راغی نو دا و د ایکسرسایز 2 کوېسچن نمبر 2 صحیح ده کوېسچن 3 کې موږ ته وایي a painter paints 7/13 parts of the wall in one day and 3/13 part on the second day صحیح ده یو پینټر دی هغه د یو دیوال دومره پارټ په یو ورځې اولنۍ ورځې دغه کې او بیا دومره پارټ په دویمې ورځې پینټ کې سپوز موږ نه څه کې how much wall does he paint in 2 days وی دواړو ورځو کې د څومره دیوال پینټ که صحیح ده نو ټوټل به موږ فایند کو ټوټل چې موږ فایند کو نو موږ به څه چل کو د دې دواړو ایډیشن به وکړو دا به ایډ کو سیکنډ پارت کې وی how much more does he paint on first day دویم کې موږ نه څه تپوس کی وی چې په اولنۍ ورځې منته کې هغه د دویمنۍ ورځې مقابله کې څومره زیات دیوال پینټ کړی بس بی پارت کې به موږ ماینس کو او فرست پارت کې به موږ ایډیشن کو نو راځئ څنګه به کو په اولنۍ ورځې هغه وکړو فرست ډے منته کې هغه پینټ که 7/13 او په سیکنډ ډے څو پینټ که 3/13 ا پارت کې موږ ته څه وي ټوټل موږ لا فایند کول دي نو ټوټل چې موږ فایند کوو دا دواړه به موږ څه چلو کو ایډ به کوو 3/13 اوکې اوس ایډیشن کې کله موږ سره چې ډینامینیټر سیم وي نو هغه موږ لاندې یو پیره ولیکو او له پاسه دواړه نامینیټر موږ ایډ کو دا به موږ سره څه راشي 7 + 3 10 او دا 13 اوکې بی پارت کې موږ ته وایي چې فرست ډے منته کې هغه د سیکنډ ډے مقابله کې څومره زیات دیوال پینټ کړی نو دا به موږ ماینس کو د ماینس هم هغه طریقه ده ډینامینیټر سیم وي نو هغه به موږ یو پیره ولیکو او له پاسه نامینیټر به موږ سبټریکټ کو نو 7/3 4 / 13 دا موږ سره بی نمبر پارت راغی فرست پارت کې ایډیشن وو او سیکنډ پارت کې سبټریکشن وو 4 نمبر کوېسچن کې موږ ته وایي if 5/16 kg of artificial fertilizer and 7/16 kg of natural fertilizer have been used in field
how much quantity of both fertilizer is used. دمره کېجی artificial fertilizer استعمال شوی دی او دمره کېجی natural fertilizer استعمال شوی دی. نو به ټوټل څومره فرټیلایزر استعمال شو. نو بالکل ایزی دی، بس سمپل ایډ وکړو دا دواړه فرکشن. یو فرکشن دی موږ سره 5/16 او بل دی موږ سره 7/16. دا چې موږ سلوشن کو د دې ټوټل فایند کو نو موږ بس چلو کو دا دواړه سایډونه به 8 کو، دواړه فرکشن به 8 کو. موږ سره به سره شي ډینامینیټر به موږ کامن واخلو ځکه چې ایکول دی یو شانتی دی او لا پاسه نامینیټر به موږ 8 کو یو بل کې 5 + 7 به سره شي 12 / 16. دا موږ سره انسر راغی. که موږ دې له سمپلسټ فارم ته بوزو نو موږ به د دې کامن فیکټر به د دې موږ فایند کو چې دا دواړه نمبر په کم نمبر باندې کې ډیوایډ کیږي. نو دا هم په 4 ډیوایډ کیږي. 4 4 is 16 او دا 3 4 is 12. نو دې له موږ داسې لیکلی شو چې 3/4. اوکې، نو دا موږ سره 4 نمبر کوېسچن. 5 نمبر کوېسچن کې موږ ته وایي Sabha did her math work in 2/10 hours and her sister did her math homework in 7/10 hours. How many hours did both sisters take to complete their homework? صحیح شو؟ نو سمپل تپوس کې موږ نه وي سبا دومره ټایم واغسته هوم ورک کولو کې او د هغې خور دومره ټایم واغسته هوم ورک مکملولو کې. نو وی دواړو څومره ټایم واغسته. نو موږ به څه چلو کوو چې دواړه به 8 کو. دا د سبا ټایم راغی او دا د سسټر ټایم راغی. ټوټل چې موږ فایند کوو نو موږ به څه چلو کوو دواړه فرکشن به 8 کو. اوکې، ډینامینیټر به کامن واخلو 2 + 7. موږ سره به سره شي 2 + 7 9 / 10. دا موږ سره راغی. کوېسچن نمبر 6 کې موږ ته وایي Shiraz and Umar invest money in a business. Shiraz gets 7/11 share and Umar gets 10/11 share on the profit. Whose share is more and how much? صحیح ده. د شیراز شیر موږ سره څو راغی؟ شیراز 7/11 او د عمر راغی 10/11. موږ ته وی چا زیات پرافټ واغسته د چا شیر زیات دی. نو دې کې اوس به موږ ګورو چې کوم فرکشن غټ وي نو هغه به زیات اخیستی. اوکې، نو دې ځای کې که موږ وګورو نو د عمر شیر چې کوم دی هغه موږ سره زیات دی. عمر شیر از مور. دا د ا پارټ انسر راغی. او بی پارټ کې موږ ته وایي چې څومره زیاتې دی. نو څومره زیات معلومولو ډفرنس معلومولو له به موږ څه چلو کوو دا به موږ ماینس کو. دا چې موږ ماینس کو نو ډینامینیټر ایکول دی کامن به واخلو 10 - 7. دا به موږ سره راشي 3/11. دا موږ سره د دې انسر راغی. نو دې سره ایکسرسایز 2 چې کوم و هغه کمپلیټ شو. څه قسم مسله وي دی کې نو موږ ته کمنټ کې تاسو ویلی شئ. ویډیو په خپله لایک کړئ، کمنټ وکړئ، چینل سبسکرایب کړئ او خپل ملګرو سره شیر کړئ. نیکسټ لیکچر کې به موږ ملټیپلیکیشن کوو. ایکسرسایز 3 ملټیپلیکیشن او ډیویژن والا کوېسچن به کوو چې فرکشنز به موږ څنګه ملټیپلای کوو او ډیوایډ کوو به. تر هغې پورې خدا حافظ. بل لیکچر کې به انشاءالله ملاقات کیږي.